دلته بیا په دې د پښتنو په دې تاریخي خار کې د ارمان د نشانې تا مونږ ډېر د زړه د تله هر کله وایو فرق دے بل انسان گانے مان گانے انسان منافقا دا زوانان و تلانو دا شارنو کا تل تے وہ براشی بیا بگورو پاکستان منافقا دستاسو پا درون استقبال کے زاورانگلونی دا خواست کوام چراشی اوستاسو دا اخبلا وینا شریک کو رانگلونی کون تکاری ملګرو تاسې کښېنئ. افغانه پاسه نور پر نوي لار د تلو وخت دی. افغانه پاسه نور پر نوي لار د تلو وخت دی. خبره ورانه ده د پرېکړې د کېدو وخت دی. ځوانه ستا څنګه یې ده زما تجویز ته څنګه ګورې؟ ځوانه او پیغلو ستا سره یې د زما تجویز ته څنګه ګورې؟ زه وایم دې ورنډه او ګنډه مک د ختمېدو وخت دی. دلته په سټیج باندې ناست د دې پرتمنې جلسې صدر، نور راغلي مشران، عثمان لالا ډاکټر صاحب او نور راغلي پښتانه مشران، ځوانان له پښتونخوا له ډېرو لیر سمو راغلي پښتنو او دلته ناستو خوندو، او په خاصه توګه د دې جلسې د مینجمنټ د انتظاماتو مشره او د دې غورځنګ مخکشه مشره ننګیالۍ باتوره ثنا اعجاز خور، او د ستاسو ټولو په اجازه نن د خپلو خبرو کولو له مخه د دې جلسې د انتظاماتو مشرې ثنا اعجاز چې پرون د دې ریاست د دې زورورو په خلاف کوم مزمت کړی وای، کوم مزاحمت یې کړی وای، د سټیج نه ورکولو، پر خپل ځای باندې لکه د غر درېدلو، زه هغې ته افرین وایم. او سیاسي فیصلې بیا په غلام وطن کې په دې غلامه خاوره باندې هم داسې کشي لکه پرون چې ثنا اعجاز څرنګه په ګراوند باندې ولاړه وه. افرین ورته وایم. او په کار دی چې هر څوک داسې پر ځای باندې پاتې شي. که یوه خبره موږ کوو نو پر هغه ځای به لکه غر بیا درو. نن د ملي شهید، ملي اتل ارمان شهید
دویم تلین دی موږ نن ملي غمیزه باندې بیا سره راټول شوي یو ارمان د دې لر او بر افغان ملت شهید دی د احمد شاهي جغرافیې ارمان جن شهید دی موږ دلته راټول شوي یو دا ټول راټول شوي پښتانه مشران ځوانان پیغلې موږ دلته راغلي یو چې په دې ځان خبر کړو چې ارمان څوک و څه یې غوښتل او ولې یې شهید کړی. ارمان یو نظریه ده، ارمان ډېر اړخونه لري او پکار دی چې وسپړل سي، هر اړخ یې پکار دی چې وسپړل سي. د ارمان شهادت څه دومره اوږده کیسه نه ده، زموږ ته په تاریخ کې نه دی راپاته. ارمان خو په دې ګرون باندې له تاسو سره پاته سوی و، اوس یې په شهادت باندې دوه کاله پوره سوي دي. ارمان له موږ سره خاطرې پاته دي، ارمان له موږ سره په میدان باندې پاته سوی دی. دلته ناس تقریبا هر انسان به د هغه تر څنګ پاته سوی وي، د هغه د مبارزې کولو طریقه به خامخا ورته معلومه وي. نو موږ نن راغلي یو ارمان مانځو، د خپل وطن شهیدان مانځو، افغان شهید عارف وزیر مانځو، د خړ کمر شهیدان یادوو، د چمن او په پښتونخوا په لر او بر افغان وطن کې چې څومره هم شهیدان دي، دا ټول موږ یادوو او د هغو مبارزه. دلته موږ دا جلسه دا ولس راټول شوی په دې یو، او موږ دا شهیدان په دې لمانځو چې موږ د خپل د احتساب لړۍ چې کومه ده دا دوامداره ساتو. دا مو دوامداره ساتلې وه او هم به یې دوامداره ساتو تر هغه وخته پورې چې تر څو موږ خپلواکي نه وي ګټلې. ادارمان یو شعر دی وی، څوک ملګری کوي کنه زه یې حتمن غواړم، دا خپل خاور خپل اختیار ما احتجاج کړی دی. ارمان د غزلې هر شعر، په هر شعر کې یې د دې وطن د بقا، د دې وطن د غلامۍ د خلاصون لارې پرتې دي. او که موږ په رښتیا غواړو چې دا وطن خپلواک کړو، نو راځئ چې دا لاره خپله کړو. ارمان غوښتل څه؟ ارمان هر هغه څه غوښتل چې دلته موږ ناست کوم ځوانان او پیغلې دي هغه موږ د څه شي خبره کوو. ارمان له دې وطنه، په دې وطن کې غلامي نه منل. ارمان د دې وطن د غلامۍ په خلاف ولاړوي. ارمان د دې وطن د وسایلو لوټلو په خلاف ولاړوي. ارمان د پښتونخوا وطن د هر هغې بدمرغۍ په خلاف ولاړوي. له کوم سره چې زموږ پښتون افغان وطن که موږ ډېر اوږده نه سو لاړ، له دا اوس اویا او د سلو کالو که موږ خبره وکړو، د دې څومره چې بدمرغۍ دي، ارمان د دې خلاف خبره کول. دلته د ارمان پر مبارزه باندې که موږ وژغږو، نو دا به ډېر لوی لوی مجلس وي او ډېر وخت به واخلي. خو د ارمان مبارزه، ارمان مزدور و، درزی و، په کولو د سکرو په لیزانو کې یې کار کاوی، منشي وی، په هوټل کې یې کار کاوی، چاینه کې یې چلولې، د په اسکول کې به د بریک پر وخت به له دغه سره چولې خرڅولې، درزیتوب یې کاوی، منشیتوب یې کاوی، مزدوري یې کوله، سبق یې وایي، تر په خپلې مزدورۍ د خپلو مټو په زور یې د ایم پیل تر سبقو پورې راورسېدی. کیسمه هغه ډیګري نیمانی مه پاته شوه. ارمان ننګ و، ارمان پر وطن جنګ زده و، ارمان مبارزه کول زده وه، ارمان د دې وطن، د دې رنځور وطن په بیماري چې کوم وه هغه یې ډایګنوز کړې وه، ارمان د دې وطن په دښمن باندې خبر و، او ارمان د دې رنځور وطن علاج هم زده و. په دې یې تر هر چا له مخه تارګېټ کړی.
څوک چې د دې وطن د دې بدمرغیو د دې رنزور وطن علاج د چاز داو د چاز داسي هغه هم دارنګه وزل کجی هم دارنګه به سر پرې کجی لکه دارمان او موږ د دې خبرې بیا هم پر شانه راځو موږ به بیا هم د ارمان او د ارمان په څیر د هر هغه شهید د هر هغه اتل خبره پر مخ وړو چا چې د کام د خپلواکۍ خبره کړې ده چا چې د کام د سوکالۍ خبره کړې ده ملګرو کله چې د ناین الیوان پیښه مخې ته راغله نو له هغه بعد ډایګنوز کړې وه ارمان د دې وطن په دشمن باندې خبر و او ارمان د دې رنزور وطن علاج هم زده و په دې تر هر چا له مخه تارګېټ کوي څوک چې د دې وطن د دې بدمرغیو د دې رنزور وطن علاج چې د چا زده و د چا زده سي هغه به همدارنګه وزل کژي همدارنګه به یې سر پرې کژي لکه د ارمان او موږ د دې خبرې بیا هم پر شانه راځو موږ به بیا هم د ارمان او د ارمان په څیر د هر هغه شهید د هر هغه اتل خبره پر مخ وړو چا چې د کام د خپلواکۍ خبره کړې ده چا چې د کام د سوکالۍ خبره کړې ده ملګرو کله چې د ناین الیوان پیښه مخې ته راغله نو له هغه بعد دلته په پښتونخوا وطن کې یو مرګونې بلیا لنګه سوه دلته هغې خپل رنګارنګ بچي وزېږول او هغه بچي راله زما پر وطن باندې زما د وطن د وسایل یې لکه د پویو لوټل شروع کړل لکه د شیدو هغه بچي راله زما په وسایلو باندې یې ځان پاله زما وسایل یې لوټل زما خاوره یې را غلام کوله او دا بچی په رنګارنګ شکل کې وه د دې بچیو ډېر رنګونه ول او دا یو رنګ اوس موږ راڅرګند کړی دی اوس یې موږ دنیا ته شایو او دا ډېر زور په دا اوس چې کوم دا زموږ وطن حالات چې څرنګه دي دا هم د دا تور رنګ بچای دی او تر اوسه هغه واکداره دی موږ د ارمان مخه هم دا وه چې دا د تور رنګ چې کوم بچای دی د دې بلیا چې کوم زما په هر ګلۍ په هر ګوند په هر تحریک په هر سره ننوتی دي او دوی د ناکامولو کوششونه کوي ملګرو دا غورځنګ به د هر هغه شهید تپوس کوي او اعتصاب به غواړي حساب به غواړي د دې ملت دلته دا دا غورځنګ به د لر او بر افغان هغه ناره چې کومه ده دا توده ساتي دا به هم داسې دوامداره ساتي موږ به په دې تړلي وطن شهیدان لمانځو او موږ به د هغه آزاد وطن شهیدان چا چې د دې غورځنګ ملګرتیا کړې وه هغه به هم لمانځو ملګرو دا د اتو کرو افغانانو تحریک دی پښتون افغان وطن تحریک دی دا او دا غلطي په موږ په هیڅ صورت باندې نه کوو چې افغانستان به موږ د خپل ګاونډی هیواد بولو دا زما د نیکه زما د پلار دا زما وطن دی موږ یو وطن یو یو خاوره یو ملګرو کله چې دا غورځنګ شروع شو نو موږ دې غورځنګ له دې پښتون افغان ولس سره دا کول دا وعده وکړه چې موږ به د هغو ورکو خلکو حساب راړو موږ به د هرې کونډې اوښکې وچوو موږ به د دې یتیمانو پر سر درو موږ به د دې وران وطن تپوس کوو موږ به بې کوره سوي خلک کورو ته کوو موږ به د دې وطن د هرې بدمرغۍ حساب کوو او اوس به هم دا هر څه به همدارنګه دوامداره وي دا غورځنګ دی دا د اتو کروړو پښتنو افغانانو غورځنګ دی او دلته ستاسو ناست ټولو ځوانانو ته چې څوک یې اوري هغو ته په سټیج باندې ناست مشرانو ته
دا ویایو چې دا غورزنګ په کار دی چې هم دا رنګه پراخ ووسی په کار نه دی چې موږ غورزنګ د یو یونین کونسل تر حده پورې رابند کړو دا به پراخ وي د دې لمنې به پراخې وي دا یو بهیر دی دا به په ځان کې اولسونه پهوي او دا هر کس به ودې ته مجبوروي چې هغه راسي که د هرې نظریې کس دی چې هغه راسي په دې غورزنګ کې کار وکړي دا غورزنګ د وطن او د بقا دپاره چې کوم موږ قول کړی وو د هغې بقا نظریه یې وګرځوي دا غورزنګ یو عدالت دی دا د عارف شهید مورکۍ چې د درېم ځوان زوی پوره مور ده هغې ته به انصاف راړي دا د یتیمې ګلالۍ د عارف شهید د لور د هغې عدالت دی هغه به خپل فریاد دلته راړي دا غورزنګ د مینې ارمان عدالت دی هغه به د خپل پلار فریاد دلته راړي دا د هغې سپین سرې د هغې کونډې عدالت دی چا چې په وزیرستان کې چې پوجیانو لخوا یو زوی وی هغه یې ور وزلی وی یو لمسای وی دا ګرځېده خپل وطن دې خلکو ته یې لمنې غوړولې پلونه یې ورته اچول چې دا زما یو لمسای دی دا را وژغورئ دا د ټولو دغو بې وزلو خلکو غورزنګ دی ملګرو دلته مشران ناست دي ځوانان تاسو ټول ناست یاست زه له تاسو سره یوه پښتو کوم نن دا غورزنګ دغه رنګه دا پاسون دغه رنګه په جذبه باندې وساتئ دغه رنګه یې د قام او د وطن د بقا په خاطر وساتئ زه له تاسو سره دا پښتو کومه مشر منظور پښتون دا اوري چې د غورزنګ بیا هر څومره سخته مورچه وه هر څومره ګرانه ځای وی هغه د بیا ماته راکړي تاسو ټول په دې ګواهان اوسئ نشاط بدالي چې دا به دا به ولسونو غورزنګ وي او دا غورزنګ به هم دا رنګه وي لکه له اولې ورځې چې د دې غورزنګ کمه مبارزه وه ارمان چې په کومې مبارزې سر ورکړی دی خړ کمر شهیدان چې په کومه مبارزه کې شهیدان شوي دي او زموږ مور چې څومره خلک شهیدان شوي دي موږ به دا مبارزه هم هغه رنګه د هغې نظریې دپاره به دا غورزنګ هم دغه رنګه دوامداره ساتو دا رنګه به یې ساتو موږ دا غورزنګ د دې ولسونو میراث دی منظور پښتون چې کله د وزیرستان چغه پر ټوله پښتونخوا باندې راوړه نو هر پښتون افغان په هغې چغې باندې ورسره ملګری شو چې تا د پښتنو د ژغورنې خبره کوې نو موږ به له تا سره ولاړ یو او دا کول موږ تر نن ورځې ورسره پوره کړی دی موږ به ورسره درو موږ به دا غورزنګ به نورې پرېکړې کوي داسې زورورې پرېکړې به کوي غورزنګ به نور له هر هغه سره ګوري له هر هغه څه به یې راګوري کوم چې د غورزنګ ناکامي جوړېدلی شي موږ خپلې قربانیانې چې کومې قرباني ورکوو ارمان چې کوم سر ورکړی دی موږ د شخصیت په جوړولو باندې نه دی ورکړی په کار دی زه تاسو ته سوال کوم د یو پښتني خور په حیث د یو رنځور وطن د یو غلام وطن غلامي بچی په حیث چې په کار دی راسئ نور موږ اتفاق وکړو په کار دی چې موږ نور د نرګسیت جامې له ځانه وباسو په کار دی چې موږ وچ کلک د کام په بیانیه باندې ودرو بیا موږ ورسره ولاړ یو ملګرو وخت مو نور نه اخم مشر منظور پښتون به درته خپله وینا کوي د ارمان یو شعر دی وایي ته چې وایې د بچي قاتل مې څوک دی ته چې وایې د بچي قاتل مې څوک دی ته یې نه پېژنې مورې پرښتې دي ملګرو دلته د یې جو دهشتګردي اس کې پیچې وردې نارې ډېرې وویل شوې د ارمان دا ډېره زړه غزل ده چې ما احتجاج کړی دی نو هغه دا ناره یا دلته دوی وایي چې دا سترخه ژبه ده او دا د ارمان په ډېره پسته ژبه باندې دا ناره په دې شعر کې راټوله کړې ده چې
نه پر د ترهګرو شاته لاس تی د وردی خبر سی د ترهګرو شاته لاس تی د وردی خبر سی پر دیوال کاژم دا شوار ما احتجاج کړی دی.